السلام عليكم. ملګرو دا ډیم له چې کومې اوبه پرون د پرچمیز اپریل د موچغې کومې ورالې ماشاءالله په ټیم کې ډېرې اوبه درولې دي، نو غالبا وړ مرواز به هم راغلې دي. نن به هم دی لږ ورغلې دي د موچغه د توګې غېزې هم بندې کړې دي، ولې هلته د پایپ کار نه ځي د موچغه نو نه ځي بندې ژغه راځي، نو ماشاءالله اوبه ډېرې کې ولاړې دي. نن 27 اپریل 2024 هفته روز ده، ماښام به بجې دي. دغه د خمزۍ ډیم دی. د کلي خوا یې هم ډېره بره شنه سوي کې ده، ماشاءالله باران هم ډېره برابره کړي ده. شاخوا د خمزۍ د ډیم ماشاءالله ډېرې اوبه کې درېدلې دي.